په اجازه سره جی محترم ارشاد. ملګري خو ډېر ښکلي کلامونه وړاندې که او یقینا چې زمونږ هغه جوش او جذبه هم راولړزوله، خو چونکې د هر چا یو خپل انداز وي او د بیان انداز وي. چې پروت مې مخې ته د غزل نه مخکې یو دوه درې شعره چې پروت مې مخې ته د هر سړي تصویر دی، پروت مې مخې ته د هر سړي تصویر دی، څوک ولی دی، څوک مرشد او څوک فقیر دی. د سبا له اندېښنې نه مې خوب تښتي، د سبا له اندېښنې نه مې خوب تښتي، که دیدن د یار په بیه د شوګیر دی. او دلته هیڅوک له خپل ځان اوزګار نه دی، دلته هیڅوک له خپل ځان اوزګار نه دی، دلته څوک دی چې د چا په غم زهیر دی. هر څو که موسمونه دي محور د رنګینو، هر څو که موسمونه دي محور د رنګینو، محتاج آینه ده د نظر د رنګینو. او په ځمکه بوډۍ ټال دی له خطا نه غوړولې، په ځمکه بوډۍ ټال دی له خطا نه غوړولې، که شوی نن باران دی په ګودر د رنګینو. په ځمکه بوډۍ ټال دی له خطا نه غوړولې، که شوی نن باران دی په ګودر د رنګینو. او اوس هغه ادیبان مو د سلګو تذکرې کاندي، اوس هغه ادیبان مو د سلګو تذکرې کاندي، د چا چې عنوانونه وو اکثر د رنګینو. اوس هغه ادیبان مو د سلګو تذکرې کاندي، د چا چې عنوانونه وو اکثر د رنګینو. او سپیرو سپیرو بادونو له خزانه معلومیږي، سپیرو سپیرو بادونو له خزانه معلومیږي، اجرت دلته خوړلی دی په سر د رنګینو. او تر څو پورې به دې ازغن ازغن ماحول کې وخته، تر څو پورې به دې ازغن ازغن ماحول کې وخته، مونږ غواړو خیراتونه در په در د رنګینو. او عزیزه د رنګین غزل لیکل نه دی آسان، عزیزه د رنګین غزل لیکل نه دی آسان، د زړه په وینو غواړي اوبه خور د رنګینو. ډېره مننه.